سلامونه ګرانو کتونکو هله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ یاست. تاسو ګورئ وطن چینل، زه ستاسو کوربه محمود خان مندوخیل. ګرانو کتونکو وطن چینل دا د محترم عظیم خان صاحب چینل دی. په دې چینل کې محترم عظیم خان صاحب انټرویوګانې مخستې دي او په دې کې د علاقې چې کوم شایسته ځایونه دي د هغو ویډیوګانې هم جوړې کړې دي او په دې کښې د یوه ډرامه هم جوړه کړې ده. د هغې ډرامې نوم دی ملګری. دا ډرامه د پخپله لیکلې ده او په دې کې چې کوم کردارونه دي هغه ګډ د ده د کور انسانان دي او په هغه ډرامه کې دوی ډېر شایسته کردار ادا کړی دی او اصل کې ټوپیک هم ډېر شایسته ټوپیک دی. په دې کې هغه دی ملګری. نو ملګری چې کوم دی دا یو ډېر خوږ ټکی دی او ملګری که په صحیح معنو ملګری وي هغه تر ورور نه کم. نو په هغه کې بیا دا میسج جوړ کړی دی چې که کله یو ملګری یو پریشان وي یا د پرده داسې بد حالات وي نو هغه ښه ملګری چې کوم وي هغه بیا د دغه کمزوري ملګري مرسته وکړي او بحیثیت د یو ورور غوندې وکوي، پرده دا احسان هم نه کوي. نو دا بیا پر معاشره باندې یو ډېر ښه اثرات اچوي. نو دا د یو په ډېره کمه موده کې دا ډرامه د لیکلې ده. ما چې کومه وکتله دا ډرامه مطلب ما ته په خپله خوند راکوي او تاسې هم وګوراستا او په دې کې چې بیا کوم یو کامی بیر شوي هغه هم بیا د ګرانو کتونکو تاسې موږ ته په خپل کمنټانو کې راته وښایاسته چې په دې کې کومه کمی سوې ده او کوم ښه اړخونه یې په دې کې دغه سوي دي هغه هم راسره شیر کاستا. او انشاءالله عظیم خان صاحب وایي چې موږ به نور هم ډرامې جوړوو او د پښتنو چې کوم کلتور دی او کوم کلچر دی پر دې بنیادو باندې به موږ ډرامې جوړوو او په پښتانه کې زنانه چې کومې مسلې دي هغه به د ډرامو په شکل کې هم ښکاره کوو دنیا ته او د ده ښه اړخونه به هم ښکاره کوو. نو تاسو دا زموږ ګوراسته وطن چینل، زه ستاسو کوربه محمود خان او تاسو خامخا زموږ دا وطن چینل سبسکرایب کاسته او په خپلو کمنټانو کې ضرور موږ ته پیغام راکاسته چې وطن چینل ستاسو څومره خوښ سوی دی. کور ودان.